او بیا
بیا پاخیری آیاتونو کی فرمائل کلمنی کی گئی فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ نُبِيَادَ أَلَّادَ تَرَفْنَا سُدْخُورْ سَرَا اِلَانِ جَنْدِ بِيَا فَآخِرْكِ اِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ چِ خیر دیکم راسول مال لیول کردے نو راسول مال اغسطیش خلنفا و زیادت ماخلا زکدائی و قیدہ دا کل قرن جر نفان فغوربا احر حق کرزا چی نفع راکا گلا دا سود دے نو اصل مال خسرے واپس اغسطیشی لیکن اصل مال بانے چی کم دا زیادت مطالبہ دا چی دی وقت پوری ببیا گوری دارا کے دغسی ویشی سودو ناروا دے اللہ ویدہ سے مکوئی اس بھی 280 نمبر آیات کی وَإِمْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَذِرَةٌ دَذِي تَعْلُقْتِ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ یعنی دیدے کی اللہ پاکو فرمائے کہ ساتو دفارہ اکھل سرمایہ غصتن جائز دی اُس دا دیدے کی اِمْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ دا حکم سودخور تا دے چھے کم مال و دولت تا ورکڑے دے لوک قرضدار تنگدستی شتے ورسکنا راس المال خوبتا اخلی خو اس اغا راس المال مغسکنیشتے نوچے راس المال ورسکنیشتے تنگدستا دے نو اللہ دے کستا چلا پیسی ورکڑی دی فنذرتن الی میسرا فعلیکم نذرتن اللہ ویتا سدتا انتظارو کئی چلا سلک گڑو جی مقصد دارے مسئلہ دارے یوسری چاہتا پیسی ورکڑوی بھی یو لاکھ روپے در درکون خوش پگ میں اشتے پس پا 1,20,000 روپے راکے اس دا 20,000 روپے دا سود دے او دا لاکھ روپے دے تا رأس المال ویلے کی گی اصل سرمایا اس دا آیاتی اسڑی ووے دو چیر دا زیادت خوصی ندے اصل سرمایہ کو بغوارم کو جی کلدم مطالبہ اکڑا دا اصل سرمایہ نو آگا قرضدار دا سے دے چھے تنگ دستا دے نو اللہ دی سوئی تو ہوئی دی قرض خواتا چھے چا قرضور کری دے چھے خیر دے انتظار وردو کپنی زردے سن الامی سرا چھے دے اللہ سے لکلو جی دون صدقہ کی را دی مثال پر سرستا پیسی دی چا سکا او لاز دا غتن دے ویرا وار را توکا نو جی دومی اشتی وار دے وار توکو دی دومی اشتو مدت کی خدای تبارک و تعالی تالت دی اللہ قروبو دا صدقی سواب در کئی نفنذرتن الام میسرا اصل کی کرز دا یو معاملہ دا شریعت دی احکام تا چی سڑے سم رگوئی نو قدیبانے سڑے سو چکی نو شریعت دکون امور و خیال ساتھلے دے تاشرو کل اخوان و تعاملو کل اجانب پا معاشرکی دروہ لکے پاتے کی گئی دس رویہ و تعلق ساتی لکرور چی درور سرساتی
محبت ته اشاره ده. خو تعاملو کل اجانب چې معامله کوئ نو بیا د پردو غونته کېږي. دغرنګي القرض مقراض المحبه، دا قرض دا د محبت کنچی ده. عموما چاله چې قرضه ورکړی شي بیا غټ ټال مټول کوي. حدیث کې راځي مثل الغنی ظلمن، قرضداری ته جنابی رسول پاک علیہ السلام وفرمایل تا باندې چا احسان وکړو او پیسې درکړې او ضرورت یې دله برابر کړو نو ته دا مکولی تو لعل چې نن به شي او سبا به شي. ټال مټول کې دا ظلم دی چې هغه دله دومره ضرورت برابر کړو نو پکار دا ده چې تو پائے کی تاخیر نکے کم نیٹا چی مقرر یا غنیٹا بانے ورکا. پدے خبر بانے ہم زان پویول پکار دی چی پوغ دا کرزا کی دا کم سڑی نیت نی چی دا کرزا بزا واپس ورکو. دے خود اللہ سو روپے واخ لینے بدا شل کالا کی ادا دکی ولی دا غصو پوغ کی دا نیت کرے دے چی بس دا بپا تی او چې کمی او سړی دا نیت او اراده کړي او ده باندې دومره کرځئ چې د غر برابرې خو نیت او اراده یې دی چې زه به دا قرضه خلاصوم، الله تبارک و تعالی به دې قرضداري له انتظام کوي. نو وإن کان ذو عسرة، الله دې قرض خوا ته وایي تا خو قرضه ورکړی ده خو که قرضدار تنګدسته و فنظرة الی میسره، نو د ده د لاس کولوالي ته انتظار وکړي. میسره دلته مالدار کېدو ته ویلې کېږي، خو دومره مالدار چې دی پکې قرضه ورکولی دي. اوس یو سړی دی نن وسه کوم نشتې، دوه میاشتې ورته قرض خوا وکتل بیا ورته که نشتې، وخت تېرېږي او دې سړي څکه کېږي نه. نو دې ځای کې بیا دوه حکم دي. یو حکم دا دی ان تصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون، کچرې دا قرض خوا دا پیسې صدقه کړې دتا نو دا ډېره غوره ده. دې کې د ان تصدقوا خیر لکم نه دا مراد دی نفلي صدقه، مقصد دا دی تبروال احسانه دی ورته پرېښودي چې بس دا یو لک روپۍ وي بس دا مې راته پرېښودي، دا ډېره غوره ده. ان کنتم تعلمون، الله وایي که تاسو پوهېږئ. دریم صورت ده ان تصدقوا خیر لکم دا دی یو سړی له تا قرضه ورکړې ده او هغه تنګدسته دی، ښه پوهېږي ته چې ده څه که سشتې ده. نو ډېر خلک دې دی کې یو غلطي کوي، وایي یاره بس زکات کې مې درته معاف کړي. زکات دا زکات کې شوې، دا کمې لاک روپۍ مې چې درکړې دي. په دې مسله باندې ځان پویول پکار دي. انما الصدقات للفقراء کې دا لام د تملیک لپاره دی. دې باندې علما پوهېږي لام ګڼو معنو باندې راځي. یو معنی د لام د تملیک، المال لزید، زید د مال مالک دی، دا معنی د دې لام شوا. نتیجے کی انما الصدقات للفقراء د زکات ته پارا شرط رہو تو تملیک، تملیک ہوئی لکھی گی کسی دوسرے کو مالک بنانا چې بل مالک جوڑ کے. نو سرے تنگستر او تاول پیسے ورکڑی دی او غز کنیش دے. نو د زکات په موسم کی مثال تور سرطر روجہ کے زکاة و باسل روجہ کے مدد ہوا ہے جیا کردہ پسند چل کی گی.
دی بو یره ترا تلغو ګور اشترا سکنه او ظاهر نوم دا معلومیږي چې اسه تعال مدول نکي واقعتن د سکت نشته نو تبو توای کچری د سکرای نو دور کول نیت و اراده خو دې ځکه نه غو ویولینا نو بیا به ورته وای چې دا یو لک روپۍ د زکات کې واخلا چې هغه لاسو کې واخلي دې تا مالک جوړ کو اس کو ورته وای زما هغه یو لک روپۍ قرض راکا نو تک لک روپۍ به بیا واخلیا قرض کې په دغه طریقې سره به زکات ادا کیږي او کله مثال تر سره اسی یو هوایو غونه کې کار دی وکړه چې هلکه تا له ما لس زره روپۍ پروسه کال درکړې وي دا مې راته زکات کې پرېښودي دا زکات ادا نه دی دې سره زکات ځکه دا تملیک پوت شو او دا قانون دی چې شرط پوت شو مشروط ورسره خپله لړ شي ختم شي نو وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم الله كتاسو تصدق وخيرات كوي دي غريب تا دا بيسي بريك دي نو دا ورد تاسو دا پارا خدا دي دي كي نفلي صدقا دا تصدق دي او دا كم صورت شما ذكر کرو پا دي دي كي دا دوين نو دا واجب تصدق دي او بیا فرمایل وی دا کار ولې کوي با دا یو پر سر گزار ماحول کې دا په دی وجه واستقو یوما ترجعون فيه الى الله الله وی ورس دا سر روانه دا چې په هغه ورځ باندې با موږ تاسو به اختیار خدای پاک سګزو چا ته چې دا په تولګي دی دې کې زما مرګ دی دیکھا رنگ کی گیا غزائتا انسان دنیا تا بے اختیار ناغلے دے و بے اختیار بزی نوچے بے اختیار دی او دو دنیا کی دا سے قسمت احسان ما میرے کری ثم توفا کل نفس ما کا سبت نو انسان تا بدار آر عمل پورا پورا بدل میرا بھی او دو پس مکه باندې انسانانو سره د گزارې ما بیل وکړه نو ممکن دا چې په هغه سخت رز باندې الله تعالی د سره د گزارې ما بیل وکړي وتقو یوما الله ایزان بچکی دا هغه رزه نه ترجعون فیه الى الله چې تاسو پاهې کې با الله ته واپس کولې شي یا بهر تن کا دخل کو پورا پورا بدلا ملاوی انسان تا با د بدای وو پورا پورا بدلا ملاوی کی ہوتا نہیں کہو تر دې پوری چې انسان په دې ستر وګوت کې خیانت کړي نو دا خیانت بدلا ورته ملاوی او د زری زری نیکای ثواب به تم ملایي دته به خدای تبارک و تعالی غریکات خپلو کوي په دې کې سسیز دا سشته چې ته دراز پاغی باندې کې چې دا مانده دې کرے او ما په دې لکھتے دے وی لا یا ربی خدای دې کې ایس دا سرشته چې ما نی کرے او غری کلی چې وی ارپ نکلی دغه دین کې به دی وي مال هاول کتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها اجبر دستر دی نی ورکی گنا پر خودے دی نی ورنی کی پر خودے دا نی غد گنا پر خودے دی و نی غد نی کی پر خودے دا الا احصاها عرشی نکلے دی باقاعدہ طور ہر سب لکھنے کی گی نیکی بوم لکھنے کی گی بدائی بوم لکھنے کی گی دا قیامت پر از بالی با چھے دا کم ارزی نمون در شروع کرنے نجومیت در پتا سو پتی لکھنے کی اور دا آر ارزی در سب مخامک ثواب لکھنے کی گی دے بالی زمون کی ایمان و یقین دے اللہ تعالیٰ دی منو تا سو تا دا دی پورا پورا اجر را کی
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. سکمه بن کیږي چې انسان یو کار زیات کړي هغه ونه کم لیکلی یا کم کړي هغه ونه زیات کی. نو په دې بل آیات کې یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم، دا په قرآن مجید کې رد آیات دی. وړه آیاتونه خوړیر دي، دوه حرف حامی یاسین دویشتمه سپاره کې، طه شپاړسمه کې، خو لیکن غټ آیات دا دی. دی آیات ته آیت المداینه ویل کېږي، د معاملاتو والا آیات. په دې کې پنځه احکام د معاملاتو متعلق دي. بعض مفسرینو دریدیش احکام دا پدی آیات کی جوڑ کری. بار صورت دائیو غٹ آیات تے، بلکہ دی امام بخاری رحمہ اللہ پنیزبانی دلنزول پہ اعتبار سرا دا اخیری آیات تے، امام بخاری ہوئی. او دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کی دا اخیری دے بما انزل اللہ کی چی اللہ سا نازل کری. البتہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دا ویو فرمائل چی دا دیو دو سوا یو ادیائم آیات پسو لگو. بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بلا بر اختلاف سو کوئی 81 دن د دین پس ژوندے او بیا وفات شو، سو کوئی 27 دن چاورزیا دکڑی دی چادری. بار صورت دا یو غٹ آیات تیو ڈیر لوی احکامات کی پکی. نو دیدے کی خدای تبارک و تعالی و فرمائے لیا ایو الذین آمنو، چونکہ مرگ روان دے مخی ربط و ترونیو مخکارا شو. اللہ وی دا غرز نزال بچ کئی چی اللہ تا بزئی، نو چی اللہ تا سرے دی نو معاملات با برابر سا دی. نو زکی دی پسید معاملات و علایات لگو معاملے لگے رغت ایمان پکار دے. موس پلک ایمان بالغو کی موس لدور غٹ ایمان نده پکار، معاملے لدیر غٹ ایمان پکار دی. انسان دا مسلمانی چی خکارکی گی نو دا موس بالے گورے صرف نہ خکارکی گی، معاملاتو بالے خکارکی گی. چی دیو سڑی معاملات سنگ دی دیو جنا پس ای معاملاتو بانے اجرم دیر زیاد تیر. خدای تبارک و تعالی فرمائے المومنانو اذا تداینتم بدین، کل چه معاملکو اید کردی تداینتم دیده که پمارد تعامل تم دی، چه کل تاسو دا کردی معاملکو اید نو اگه که با دا دو خبرو خیال کوئی. مثال طور سر یو سری تا دا کردی ضرورت شو او د بل ملګری نه قرضه اخلي چې ماله قرضه راکا، نو کلګه یو کړی ری نو یو خوبان نیټا مقررې دا پیسې د کوم کله به راکې. دا بنیادی شی دی، یو سړی دکاندار دی، سودا یې ورکړه ګاک ته وایي سامان خو یې وړو خو دا نیکمنو دا به کله راکې. تاشرو کل اخوان اوسئ دروغونه کې وتعاملوا كالاجانب، معاملہ کے بالکل پردے. ذیو جنا سوچ په معاملاتو کې سستیا کوي، رستو بیا جګړه پیدا کی. نو جو رستو جګړه پیدا کیږي ذیو جنا وخت سره خبر اړي راکړي. یو دکاندار لچا سودا وړا نو یو خو ورته وی چې تکم ټیم پوری دابا کله راکې فاکتبوه
زبانی نا چې دا به کله راکې دا به اتاله زه فرورۍ کې په فلانکي تاریخ درکوم زبانی معامله وایي مه کوئ فکتبوه دا کتابت وکئ او لیکل وکئ دسخط تم وکه او دسخط د هغه نه واخله فکتبوه ګوري دا ظاهر کې مستحبات غوندې ښکاري خدا تو وجود کی رت دینا معاملاتوں کی جگڑے پیدا کی نو اللہ تعالیٰ فرمائے فاکتبوہ لکھلو گئی وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ او دید پاروی خطری کا دادا غٹ کاروبارون کے خلقو زن پر منشی ساتلی پکار دا لیکتب بینکم چدا معاملے او کاتبو کی لکن کے بل عدل دے انصاف سیدھا جگہ ہم تو پیدا کی مر تو زیاد نکل کے ماں خدا سے اڑے خود کو میرے لیے اڑی نیو کاتب دی لکھلو کی دے انصاف لکھل او کسور چاہتا ہوئی چرا سے زمین میں کے کی نو لکھلو کا نو لایا با کاتب ان چکم سڑی اللہ تعالیٰ دے لکھلو طاقت ورکڑے دے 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 انکار نہ کہیں اکتوبہ تو بدے لکھلو نا کما علمه الله زکه دا خدای خدای خوري هر انسان کې د لیکلو طاقت خدای پیدا کړې ده کاتب بالقوه د منطقيان وي خو چې څوک خواري او محنت وکړي هغه یې الله تعالی بالفعل د لیکلو طاقت ورکړي نو دا د الله تبارک و تعالی ګرځوره ده دا لیکل نو که د یو لیک پر خاوند ته جوړوي چې راشه زموږ په منځ کې دا معامله ده دا لیکلو کا پلی اکتب دے کاتب تا اللہ وی لکت دیو کی بیادی کی مسئلہ دا دا کندرے دا کاتب پا دی لکلو بانے پیسے ناکلی مثال طور سرستا میں اولی کا اقرار رامے اولی کلا بل سما ملے اولی کلا نو دا خنور علا نور دا دیر اخر خبر دا اکچر مثال طور سر لکن کے پیسے اکلی پاگے بانے کے مال بسل لپائے راکے نو دا مرخص ہو جائز تھی اغسطے چی پلک بانے پیسے بیا کرے نو علا یا بکاتب ان یکتب کما علمہ اللہ فلیکتب ہو الیملی للذی علی الحق دگا کاتب چی نکل گئی نو املا بورتا دگا تن ہوئی چی چا معاملہ کرے دا یو کرزدار دے یو کرزخوالے دا کرزدار با دے کاتب توئی چی ما دو زید نا یو لاکھ روپے قرض اغستی او پپلان کی تاریخ پانے دے ورکو ولیوم للذی علیہ الحق دا کا مطلب دے دیتا املا ہوئی پاربائی کی املا املال دا دوار یو مانو بانے را دی املال او املا دا الفاظ مترادف دی یو مانو بانے را دی ولیوم للذی علیہ الحق خدا قرضدار دی ولیتق اللہ رب خدای نو یری ولا یبخس دانا چی غستی لابتی او دیلی کی جمع پنزور زر آغستی لا یبخس منو شیعا یو روپای بم کم ریا دی او زیادی بم لیا دی لکستان پی پر والا بانے خلق معاملے پی یو لاک روپای کری دی ویر سبانے بے خرطوم ری دزولا کا دون نا جائی دا دې پون کې موږ ګناهکار شو غلط لیکلی وکړو او دارنګي چې کوم دنو دا املا والا املا یې موږ غلطه کړه دوه ګناهکار دي کمې به هم نه کوي چې څنګه په څو باندې معامله شوې ده بس په هغه باندې معامله په کار ده ولا یبخس منه شیا فان کان الذی علی الحق سفیها اوس یو سړی دی تا ولا قرضه ورکړې ده یا سما ملا دے دو سر اپو سفیر بی وقوف دے سیقول صفحہ پاگے کے دے سفیر بی وقوف بارے باس ما کرو کمکل توے لگی سفیر چھ پو مور بارے نپوئی دا خضم پدے کرا دی سفیر کی دے پختنوں سیوے لگی وے کچرے پور بینوانو غلبے خوڑل دا خبر صحیح دا خدا کا مکن لی
کمکل بوٹے دے بازن و بودا کرا راز مگو سادی بابا نصیحتو رکڑی دے خپل زوی تا او دغه رنگ نور لقمان حکیم صاحب او دا سړی و نو لقمان حکیم صاحب په نصیحتونو کې یو نصیحت دا دی چې ماشوم ته براز نه وای او یو به ښځې ته راز نه وای بازن و کودک را راز مګو چې کوم یو سړی ماشوم ته نابالغ تا راز ووي نو دا راز لري دا بیا فاش دی او چې چا زنانه ته راز ووي نو دا راز لري بیا راز پاتې نه شو بار صورت سفیه دې ته ویلې کېږي چې په انجام باندې سوچ نه کوي یو سړی نو یو سړی بې وقوف ته ستا سره معامله ده او ضعیفن یا کمزورې دی د بوډاتوب د وجې نه یا کمزورې دی د ماشوموالي د وجې نه ماشوم دی دریم صورت اولا یستدویو ایملا د املا طاقت یې نشتې تا چې چا له پیسې ورکړې دي هغه ګونګې دی نو چې ګونګې دی نو هغه خو کاتب تا تام خاوند ته نه شي ویلې چې ما دوه پیسې اخیستې دي نو اولا یستدویو ایملا کلا ګونګې مراد دی یا ګونګې نه دی مراد خو تا چې چا له پیسې ورکړې دي هغه پنجابی دی او لګون کې پختون دی پنجابای والے پوهېږي نه نو په دې وته پنجابای کې املا وایي نو خود پوهېږي نو اولا یستدویو ان یمل کې دکه صورتم راغی نو درې صورتونه یې خیر کې ذکر کړی یو سړی بې وقوف ته ستا ورسره معامله ده ذکر کړو یا ضعیف ته کمزور دی یا طاقت یې نشته د املا نو بل یملی الولیو بالعد دی به مختیار مقرر پل طرف نه به مختیار مقرر کی اختیار به چاله ورکی بیا دې مختیار د پاره دا خبره ضروري ده چې دې به خیانت نه کوي دا نه چې مثال طور پر هغه ته یو شان ته اختیار ورکړی او دې اختیاراتو کې بیا خپل تصرفات کوي دا چې بنه کوي پلوم لیل ولیو بلاد اوس مسله خوش وستام ولیکلی شو دستام لفظ پس کوي وستشیرو شینه مې رجالکم د گواهانو نه بدل خط یختي واستشهدوا شهیدین من رجالکم خو نارینا ځکه نارینا عقل کې کامل دي نو د دې وجې نه د دوو نارینو نه د کور د خبر د کسانو نه د دوو کسانو نه بدل خط یې واخلي واستشهدوا شهیدین من رجالکم گواهی لپاره اوس که دوه سړی نو فإن لم یکونا رجلین نو بیا یو سړی او دوه ښځې و امرأتان دا دو خزی پا گواهی کی دا دیو سڑی برابر دی دا دیو جینا بعد معاملاتو کی خود خزو گواهی دا سر چلی گی نا لکا پا مسئلہ دا زنا کی پا یو لاکھ خزی ہوئی جی پلانکی زنا کری دا شریعت اینو منی زکا دا جج مکی تا دا جج مکی دبا زنانا غا کیفیت نشی ذکر بولے دا زنا نو که یو لک زنانه وی چې پلانکی سینا کړی دا بنو کی منلې دا قتل مسله شوا دا رنگی دا نکاو دا طلاق مسله شوا په حدودو کې دا خزو گوئی دا قبول صرف دو مسلو کې دا خزو گوئی دریگی یو ولادت کی ماشوم پیدا شو یو پر ازاد کی پای ور کولو کی پا دی دو سیزونو کی دا خزی گوئی کار کئی کنی دا خلی گوایان اکثر دا منظور نظری دا دیو جینا وی فرمایل کچری مل پرس یو سریو او بل سرے دا ملاوی دے و مراتان من من ترغون من شوہدا نو بیا دو خیار زنانا نو دا دینا دا معلوم شوا چی دا عقل کی کم رضا دا ناری نما 50 گرام دماغ دا دی گورا کم تیر زنانا حافظہ کی دا قوت کری رہی خو لیکن دا دی قوت خزانہ ستور لے کمی یاد آج حافظہ دی تو ہی چھو وقتی تو رسولی تا خبر یاد ہے چی بازی تبی دا خو لیکن کچریوں میں اس پس دے تا پوسو کے بیاوہ تا نہیں دا ستور کم دوری نو بازی سبی حافظہ خیم کو خزانہ کم دوری دا خود حافظہ خیم وقتی تو روان سا سبق دیر خیا دی او کہ یوں میں اسروس تو چی بیا تنار سیری
د سرو حافظي کمزوري نسبتا خزانه کي چې خبره خزاني تلل بیا او تلل مو ده باندې دي فرجل و امراتان ممن ترضون من الشهداء د دې دو خذ انتخاب ولو کان تضل احداهما الله وی کد دې یو نه یی چې نو پد ذکر احداهما الاخرى دا بل مو ته یاد کوریا خبره خو یاد نه کنه ذکر سره نو کی یی رړی رضا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عیدگاہ تکو چې عیدگاہ تلر سرو ته تقریر کو واپس تیرا تقد و تجلوی ویسے و منتم و لو نتیتو کا سړی خو جمعات پر علی تور سم تلې کې سړی چې کم دلو عیدگاہ تر علی تور سم تلې و کې جنازې تزی مختلف مواقع و سمیلوی کې مون خود خور پچار دیوالای کې بندیو نمون تم سلیو کلو پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیا مان کرن نسا ویقید زنانو دول گیا تصدق میں انی اریتو کن اکثر اہل النار مشکات کی روایت سے وی فرمائی لیا خیرات کوئی وی تاسو کما اکثر زنانو پا جہنم کیوں کتی خضو کے تپوسو کا زنانو کیوں زنانا مشر زنانا زلور زنانو پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کا ویسے بدا ولی بیو یا رسول اللہ مو فکر کرے دی بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور تڑیرا زبردست خبر اوبلا وی فرمائے لو ورت وی ہن نا کے سات عقل و دین ست سو عقل کیوں کمے دے ست سو دین کیوں کمے دے وی عقل کی وہ سنگ کمے دے وی عقل کی مودا سے کمے دے چہ دو خزی دا دی او تھوڑی برابر دی نو مڑو مدا شو چہ سڑیا کل سیوا دے نو چې کوم خلک دا جګوي چې دا خزه بشانه بشانه کام کوي دا غلطه خبره ده ځکه سړي له الله تعالی ډېر لوی طاقت ورکړی دی سړي په طاقتې کې دا ډېر ګران ګران کارونه کولی شي هغه سره نه کې کولی نو د سړي په حواسو کې او د خزې په حواسو کې د ځمکې د اسمان فرق دی د دې مجنا زنانو د گواهی په مسله کې دوی ځکه وي ان تذل احداهما فتذكر احداهما الاخرى کیو زنانا نئیر شنو دا بلگ ہوتے آدھئی ولا یا بشہداء اذا مادو دیدے نے یو بل حکم ذکر کو تاستمائی دیتا آیات المدائنہ وید معاملات والا آیا پچیس احکام دا معاملات ذکر دی بعض مفسرینو تی دری دیر دور کری دی او تفصیلی پہ کرے رہے بل حکم دارے کچرے دا گواہان کے سام مارے دا خط کرے رہے او مسل اللہ را عدالت تا نو جی کل زود شنو دا گوا دی انکار نکی جزا او گوائی نکو ایزا ما دو بیا دی گوائی تا خودی که مسل زادا پا لفظ شہادت بارے دی اجرت نکی اغسطے مثال تو سر کری کی یو خبر دا ما دیگر گریہ سے ام پاریخ دے یا ما کتن کی یو خبر را نما چتا مکیلا نو لفظ شہادت بارے اجرت نکی اغسطے او گتے عدالت تا پوزی او مزدورګار سړی نو بیا وړ مزدوري ورکی دغه رنګي چې کم دنو کرای وړ ورکی د دوارو غاړو دغه رنګي چې کم دنو قران هلته کې مخه مخه دی قران کې د غربې ډوړای برا دي نو بیا وړ قران کوم ورکی خودي کې ما د دې ګواهی حالت تکې دي کو کور کې له سات پیټې خوړې نو سات پیټې په هوټل کې هم خوړې او کله کور کې له چر خوړې بیا باغ ته وي چې تر برابر خوړې دیکھی بدا غا حالت والی پیسہ لگی کہ ولا یا بشہداء اذا مادو ولا تسأموا ان تکتبوا صغیرا او کبیرا الى اجلی دیرے کی اخیری یو بل حکم دے اللہ وہ اس طرح کی گئی ما دامولی لکل وصوب کئی در رب اللہ مامیلی نو رسان مسترے کوئی لکل قوئی کم ورہ مامیلے او کا غدہ مامیلے کم خلق تی رکل کئی اس تو بیا جگرے لکئی اکم خلق تی دبوس لان دیو بوزی ای بیا رستو جگڑے کئی تر دی پوری شریعت دور پوری لکل کری دی پر دی خلق کو سکے دو پور معاملاتم لکل کوئی لا تسأموا ان تکتبوا صغیرا او کبیرا الى اجلی ذالکم اقصد عند اللہ سر بے انشاءاللہ سبانی در سبانی دنو احکامات و تفصیل کو و ان کان ذو عسرت کچنوی دا کرز دارے کلگستا فنظر تنو پتا سبانی انتظار کل دیئے کرس خواہانو الہ میسرا
تر خکیدو تر دپوری تر مالدارائی تر دپوری وان تصدقو کتاسو تصدق او خیرات کتاگ مال خیر لکم نو دا بڑیر ورائی ستاسو لپارائیم کنتم تالمون کتاسو پوال رائی. امام بخاری رحم اللہ دا یو ډیر لوی عالم تیر شوی دی، دوی ته قرضه ورکړی و. د امام بخاری رحم اللہ خپل تجارت و مضاربت په بنیاد باندې صحیح مضاربت چې څه دا کاروبار به و دا یو ځل امام بخاری رحم اللہ ګدای کی راروان و جمعات ته تو قرضدار ولیده چې استاد یې خو راروان دی، نو لاره یې بدله کړه ولی کی قرضہ برا نہ غواڑی. بل رض امام بخاری رحم اللہ دا کس روخت ویراشا ویلکا تا بل رض لارا ولی بدل اکرا ویما سکا پیسینے مائی تبا غواری زدی وجہ نجی کم درو اغما سکا شتیا او کل رتو امنن او کل رم سبا وی شرمیدم. امام بخاری وی دی آیات باندې امر کو من تصدقو خیر لکم وی ماف نکڑے دیتا ان تصدقو خیر لکم و ان کان ذو عسرة فنظرة الى میسرا او کجریوی دا قرضدار ذو عسرة تنگ دست فنظرة اے خلقا قرض خوانو فعلیکم نظرة پتا سبانی انتظار کول دی الام ایسرا دیتا چلا سے خوشی وان تصدقون کتا سو خیرات کئی خیر لکم دا خیرات کول استازو دا پارلیر وردی کچھر پوئی گئی ودقو زان بچ گئی یومن دا غرزینا ترجعونا چی واپس کولی بشی تاسو فی پدا غرز کے اللہ تا ثم توفا نو بیا با پورا پورا بدلا ورکڑی شیار نفس تا ما دا آغا مامنی کسب دو چکڑی ری وهم لا یظلمون او پدی خلقو بالی بحیث قسم ظلم زیادتے نشی کولے. یا ایوہ الذین آمنو اے دیمان خواندانو اذا تداین تم کلچی تاسو مامنکوی دکرزی الى اجل مسمى ترنيتي مقرر پوئے فاکتبوهون دا معامل اولی گئی کاغذ بانی او طریقہ دنی کلو داو گئی ولی اکتب پکار دا چلی کلو کس تاسو پمیز کے کاتب منشی بالعدل پادل سرا لکن کے بالعدل پین صاف سرا اسی نچلی کن کی نمبر پیسی ورکڑی کی لگی زیادتی اولی کنو اغب امدہ کار نگئی ولا یا با انکار با نگئی کاتب اولی کن کے این اکتو بدلی کرونا کما علم اللہ لکسن کی خود لی زیدتا اللہ تعالی دا لگئی نو دیدی نا شکری نگئی فلی اکتب لکل جو کی خیر دے ہوا لیم للذی املا دیوئی آغتن علی الحق چپاغ بانی کرزدا ولی اتقلا او دیری گیدو خدای ندا کرزدار رب او دخبل ربنا ولا یبخس کمیدی نکی منو پدے کردکی دا روپے برابر فا انکان اللذیب کچرو دا کرزدار فا انکانا کچرو آغتن چپاغ بانی حق تے یعنی کچر دا کرزدار بی وکفو او ضعیفن یا کمزور ہو او لا یستطیعو یا وسو طاقتنو ایو ملت املا ہوئی ہوا پخبلا نو طریقہ دادا فلیم لیل بیا املا دی ہوئی ولیو دد مختیار ہو بلاد لی پا انصاف ہو دلی کلو نا پس وست شیرو گواہان طلب کئی شیدینی دو گواہان دخبل قرنائی نارینا فَإِن لَمْ يَكُونَا نُكَجَرِ نُودْ وَنَارِنَا فَرَجُلُ النُّبْيَا كَافِرِ قَوَائِلَا يَوْ نَارِنَا وَمْرَاتَانِ دْوَزَنَانَا مِمَّنْ تَرْوَوْنَا دَا قَوَاهَمْ مِمَّنْ
خوشالی خبر گوان إلا مادو كنشوب للشي أدالتا ولا تسأموا الله مستريكي غي متنغي غي أن تكتبوه دلكل ناس وغيرا كما من ورميو كبيرا أو كغتي خلق القوي إلى عجله ترنيتي قوي شرعي لوا من ذلك ديفران لفقعاو جيكم شرعي لكل دي شرعی گواد پر آغام دادی چی عادل گواد دیتا میلے کی گی چی دے دروجی و دموس پابندی دور پوری کئی سرے پلار بوسا کی گروزی و ٹوپر گوی چولی ویدہ و شرعی گوادی شہی کی دے او باپ لکی جکم دے مچازو تکیر استر کوئی دیو شری گوانی شکی دی یو سرے نے پلا ربانی دیو خوراک کئی دو شری گوانی نشکی دی مثال دو سر روان نے پلا ربانی خوراک چے سرے کئی یو دے کی دیو دکان کی کئی دیو چے تم سرے رموس پابند ندی دیو شری گوانی شکی دی یو سرے نے جمعی نگرا دی جل سرموز نکی دیو شری گوانی شکی دی نو پدی زمانہ کی شریک ہوا مندل دیر گران کار دے اللہ تبارک و تعالیٰ دی مندل تاسو دلی احکاماتو پابند کی یو تنگوئے